نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون صدق الله العظيم. سورة هود 12 پارا 50 نمبر آیت دی. تدی رکو دا مخی رکو سر عربت و مناسبت دادی چه پا مخی رکو کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت دلیل واقعات حضرت نوح علیہ السلام بیان شوا. اس پدے رکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل واقعات دا حضرت ہود علیہ السلام ذکر کی. ہود علیہ السلام اللہ رب العالمین عادیان تا پیغمبر را الیگ. ہود علیہ السلام دا نوح علیہ السلام پر نسل کی پنزم نمبرو. ہود علیہ السلام او دا سمودیانو پیغمبر صالح علیہ السلام دا دواڑا یو خاندان تراغلیو. دا ارم اولاد یو قوم تا حضرت ہود علیہ السلام راغلیو او دویم قوم تا حضرت صالح علیہ السلام راغلیو. دا ارم دو زامنو یوزوی دا غنمو عوص او دویم زوی دا غنمو جفوه. دا عوص زوی عادو او دا جفوه زوی ثمودو. نو دا دا نکپ لحاظ سر یو دی یہ پلاران دا یو بل نجدا دی. نو دا دی یو خاندان تا حضرت ہود علیہ السلام راغی او دا بل خاندان تا حضرت صالح علیہ السلام راغی. دا دوارا قومنا دا نوح علیہ السلام پا اولاد کیو. دیا دا ہود علیہ السلام قوم عادیان دی بشرک کولو. ہود علیہ السلام دیتا دا اللہ رب العالمین دا وحدانیت دعوت ورگا چه تاسو یو اللہ پاک کو منئی تاس تبا کامیابی ملوشی. لیکن عادیان دا ہود علیہ السلام بی ادبی او گستاخی کون کی جوڑ شو. ہود علیہ السلام تدوی اوی چه زمانگا دی خدایانو پسی خبرے کے دغ خدایانو تا ازار کردی او دا اغی ازار دا وجه نعوذ باللہ تلی ونیک شوی. تو زمان خدایانو پسی خبرے کے دا اغی تا دانو قسان دی. ہود علیہ السلام دیتا او فرمائل چیز اللہ رب العالمین گواہ کوم چی تاسو کم شرک کوئی زد دین بریم. تاسو زما خبر نمانی دا یو اللہ پاک وحدانیت نمانی ما نبی نمانی چی تاسو کم قسم منصوبہ زما خلاف کوئی تاسو اکی ما تا محلت انتظار مکوئی. خدا ہم بوری چی دا تمام نظام بادشاہ یو اللہ پاک دی. دا ہر چیز پا مقدس مکہ تمام زندہ سرد دے مالک یو اللہ دے. کچھر تاس زمان نبوت امنو دا یو اللہ پاک بندگی مشورو کڑا
اللہ رب العالمین بتاسو دا عذاب نہ اسات او کنا زما خبر مکنمن اللہ جل شانہ بتاسو ہلاک کی او استاسو دا ہلاکت نباد بنور خلق پیدا کی دی عادیانو دنو خلق دا حود علیہ السلام خبر اونمن پدوی باندې دری کال عذاب باران بندو دری کال باران بندې دو سرا د دې ځمکې ټولې شاړې شو د عبور سخت پریشانی او تکلیف ورته پیدا شو د هغې نه بعد الله جل شانه هود علیہ السلام تا سره د مؤمنانو ملګرو چې کوم ملګري ورسره داغی سره په یو کور کې دوی پناه واخیستل الله پاک دې ته نجات ورکړ او د درې کاله د باران بندېدو نه بعد په دې عادیانو باندې اتر وزي او وشپې مسلسل باران وشو یعنی یو هفته په دې باندې مسلسل باران وورېدو او پدی باران سر اللہ جل شانہ دا عادیان ہلاک کر دا ہلاکت پا وقت کی حود علیہ السلام چپکم کور کے دا مومنان و سردی دی تباران حس قسم تکلیف کو نرسو یو باران دی مومن لتکلیف نور کی یو کافر لور کی یو باران دی تکلیف عادیان و تور کی یو حود علیہ السلام او ملگر لے نور کی زکہ دا باران بادشاہ اللہ دے دا عادیان پدی طریقے سر اللہ جل شانہ ہلاک دا عادیان دا وجودن پر لحاظ سر دیر غٹ غٹ تفسیر جلالین لکھی چھ پدی کی اگت سڑے بسل گز اگدو او چکم بپکی لنڈیو ناغبش پیت گز اگدو لیکن دا اللہ پاک دا عذاب نہ دے تنی دی بچ نکڑ ذکر دی خیال خداو چی دا حود علیہ السلام خبر باندے نپی گے و پی کو منگا لکہ بسر عراف کی تیرشیو دی حود علیہ السلام تنعوذ باللہ کا مقل بھی چی منگا تاوینو تنابوی تنپی حود علیہ السلام توی تنپی گے و منگا پی گے پیغمبر دا اللہ رب العالمین دا دین داعی توی تنفیگی او مشرکان کافران بھی منگفی اللہ جل شانہ اگا چاچزان تفیوی اگے حلال کرو او چسو کے ناپویا گرنل دا مومنان او حود علیہ السلام اللہ جل شانہ اگوی تنجات ورکو ندا دا عادیان واقعا مخی پا سورة الاعراف کی پا اتم پارکم تفصیلا ذکر شے ہوا او دے جے کہ ہم بطور عبرت ذکر کی مسلمان تا پا کدا سبق تے چی دا وقت دا پیغمبر تابداری چا کردی دا پا کمزور کچکور کی اللہ پاک نجات پر کردی او کدا وقت دا نبی تابداری چا ندا کردی نو سلگز تنی هم د تنجات ندی ورکړي سلگز ډیره غټه تنوي سلگز سړی دی کوټه د حال ته زمون نشي راځي سلگز هم کاکشي شرعي غز د انم لاس او زمونږ استاد چې کوم غزي دا تقریبا دوچن چې کینو دا یو غز نو 50 غزونه لکه سبانی نو 50 غز بلا وجد سړی لیکن اللہ جل شانہ عذاب ندوی بچ نشو وجہ سوا دید اللہ اونمن دا پیغمبر یہ اونمن پیغمبر تے ناپوی و زانتے پوی زانتے اخیاران و سرداران بھی او پیغمبر حود علیہ السلام تے نعوذ باللہ ناپوی بھی او حود علیہ السلام و توب فرمائے چه تاس دا دین دا اللہ پاک کم را رسوم پا دی تاس نسوالم نبی منی نجات پاکستاس دا پارد که منانو باران بدر باندی وریگی و پیدا بدر کی باران بوریگی ایمان مروڑو توبہ مبوستلا
الله به دومره باران په تاسو ووري چې ستاسو پټي بم آباد شي، فصلونه بم آباد شي، ستاسو قوت او طاقت به ډیر شي، مال به مو ډیر شي. وګورئ دا خبره ومنئ. لیکن دی خو ونه منل. نو باران پې وشو، خو باران د فیدې نه، باران د عذاب. اول خو باران د فیدې او د توبې او د ایمان سره، په دې باندې باران د عذاب وشو. اتر ورځې مسلسل باران سره الله دې هلاک. دا باران د فیدې وي، خو که الله پاک دا باران د چا دپاره عذاب جوړوي لکه د عادیانو په شان، نو بیا دې دپاره دا باران د فیدې نو د عذاب. نو الله جل شانه فرمایي وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، او من لګلو عادیانو ته ورور د دې هود علیه السلام. ځکه هود علیه السلام د دې د خاندان او قبیلې نه ځکه ورته ورور، نور د دې څخه ورور نو. قال یا قوم، او فرمیل هود علیه السلام ای زما قوم اعبدوا الله، د یو الله عبادت وکئ، ما لکم من اله غیره، نشته ستاسو دپاره بل خدای. الله نه الہ بل خدای ستاسو دپاره نشته. ان انتم نہیں تاسو الا مفترون، مگر تاسو دروغ تړئ په الله پاک باندې. تاسو چې دا خدایان جوړ کړي دا تاسو ټول په الله دروغ وایي، دغه خدایان نه دي. یا قوم، ای زما قوم، لا اسألکم علیه اجرا، زه نه غواړم ستاسو نه په دې عقیده د توحید په بیان باندې څه بدله. ان اجریا، نه د زما بدله الا علی الذی، مگر په الله پاک هغه ذات باندې فطرني چې زه یې پیدا کړی یم. افلا تعقلون، تاسو عقل نه لرئ. ستاسو د پیدې خبرې کو، ما ته مو څه پیدا نشته، ویې منئ. ویا قوم، ای قوم زما، استغفروا ربکم، تاسو بخنو غواړئ د خپل رب نه، شکر د شرک او د کفر نه توبه وباسئ. ثم توبوا الیه، بیا تاسو رجوع کې الله پاک ته په تابعدارۍ باندې ایمان راوړئ او نیک عمل شروع کړئ. یرسل السماء علیکم، الله پاک پر اوري په تاسو باندې مدرارن په شیبو شیبو باران د اسمان نه. ويزيدكم قوة، او زیاد بکې ستاسو دپاره طاقت، الی قوتکم، د نور طاقت سره. مال به مو ډېر شي، اولاد به مو ډېر شي، فصلونه، مزې، چرچې به مو زیات شي، نعمتونه به در باندې راشي. خو که توبه مو وویستله او نیکي مو شروع. ولا تتولوا مجرمین، او تاسو مه ګرځئ مجرمان مشرکان. قال اوی دوی یا هود علیہ السلام، ما جئتنا ببینة، تا مونږ ته راتګ نه دی کړی په دلیل باندې، تا مونږ له څه دلیل نه دی راوړی. وما نحن بتارکی آلهتنا، او مونږ نه یو پرېښودونکي خپلو خدایانو لره، عن قولک، ستا د وینا د وجې، ستا په خبره مونږ خدایان خپل نه پرېږدو. وما نحن لک بمؤمنین، او مونږ نه یو ستا تصدیق کوونکي، مونږ تا ته څه رښتونې خو نه وایو. ان نقول، من نوای الا تراکا، مگر تا ترسول دی بعض آلیاتنا، بعض خدایان زمانگ بسوء تکلیف، تا زمانگ دا خدایان ازار وای. کل کل چه دا مشرکانو پا شرک رد کے ناغی بتا دی زمانگ دا خدای بدیو بی. نونو هود علیہ السلام تا دی مشرکانو داسی. قال اوی هود علیہ السلام، انی اشہد اللہ، یقنن جو گواکم اللہ پاک، وشہدو تاسم گواو سی، انی بریئن بیشک از بیزاریم، مما تشرکون دا شرک ستاسونا، من دونی سوا دا اللہ پاک نا، پکی دونی تاسو تدبیرو کئی زما خلاف. ستاسو اللہ خلاص زما خلاف چی کم قسم منصوبت تاسو کولی شیوی کئی. هود علیہ السلام پیغمبر دی، دا اللہ نا علاوہ دا چانا یریگی نا، مچی حق وینا کی یریگی بد اللہ نا علاوہ دا ہیچ چانا نا. گورا قوم طول کافران دی. هود علیہ السلام دا سفر مائی انتظار را تمکوی سم خوخی ہوگی. فکیدونی تا زما خلاف تدبیرو کئی. تفسیر جلالین لکی فی حلاکی، زما دا مرگ دا پارا مکم منصوبہ در سری بیگی. جمیعاً طول تاسو خدایان طول راجم شي، ما تسووائی
ثم لا تنظرون بیا تاسو مال مهلت مرا کوي انی توکلت علی الله بیشک ما توکل کړی دی په الله پاک باندې ربي چې زمام رب دی او ربکم استاسم رب دی ما من دابت نشته هیڅ قسم زنده سر الا هو آخذ بناصیتها مگر نیون کې الله پاک داغه تندول را یعنی مالک د الله پاک داغه پدا مقدس مکه چې سدي دا ټول د الله دی ان ربي على صراط مستقيم یقینا زما رب چری على صراط مستقيم حق او په انصاف باندې فإن تولوا پس چرتا سو مخوانو فقد ابلغتكم فتغي سرتا سما ورسول ما ورسلت به اليكم چې زرا لګل شو باغي باندې تاسو ته مخبل غاړه خلاص کا الله د دین پیغام می تاسو ته در ورسول ويستخلف ربي قوما غيركم او الله پاک په پیدا کی چې رب زما دي قوما یو قوم غيركم سوا تاسو نور تاسو په هلاک کی او نور سم خلق په پیدا کی ولا تضرونه شيئا او تاسو زرن نشر رسول الله پاک تا شيئا فاسسرا یعنی که تاسو هر قسم شرک کوي نقصان مدخل ځان ان ربي بشك رب زما چې على كل شيء حفيظ پارسیز باندې نگهبان دي ولما جاء امرنا هر کله چراغ زم حکم د عذاب نجينا هودا من نجات ورک هود عليه السلام والذين آمنوا معه او اکساجد سر مؤمنانو برحمت منا فقل رحمت باندو ونجينا من عذاب غليظ ومن دي تنجات ورک د عذاب سختنا وتلك عاد دا عادیان دی جحدوا بآیات ربهم چې د انکار کړو آیاتونو د خپل رب باندې وعصوا رسله او دینا فرمانی کړو پیغمبرانو واتبعوا امر كل جبار عنيد او دی تابعداري کولا دا حکم دا هر یو جبار متکبر عنید خنگر واتبعوا في هذه الدنيا لعنه او دی پسیشو پدی دنیا کی لعنت و یوم القیامت او پرز د قیامت باندې هم پدی باندې لعنت وریږي الا خبردار ان عادا كفروا ربهم بیشک عادیان چې دی کفر وکړ خپل رب الا خبردار بعدن هلاکت دی ویل عاد د عادیان د پارا قوم هود قوم هود علیہ السلام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين